السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ام سلیم جی یوٹیوب چینل نه حاضر ما ام مخلص سلیم ملګرو څنګه یې خیر جوړې امید لرم چې بخیر ټیک ټاک خیریت دی الله نو امید لرم عرض دا لرم ملګرو تاسو دا دوه درې ویډیوګانې وکتلې دا څه مقصد کې دي پوره په ډیټیل هم پوه کم او دا موږ څنګه اپلوډ کړئ او دا چینل موږ څه دپاره چلو دا مقصد زموږ څه دی او د دې نه علاوه موږ یو فیسبوک ټویټر چلو چې د هغې څه مطلب دی او په دې مکمل کښانې تاسو نن موږ پوهوو نو که تاسو نوی زموږ دا چینل هم سبسکرایب کړئ او بل آیکن نشان دبوکړئ زموږ به نوې ویډیوګانې تاسو ته راځي پهله خبره خو دا کوم ملګرو چې دا زموږ چینل د څه په غرض دی د ام سلیم جي په نوم دا چینل دی د دې چینل چې څومره انشاءالله مدن کېږي او څومره د دې فالور زیاتیږي څومره دی مدن راځي نو دا که خیر انشاءالله غریبانان څومره بېوسه خلک چې دي نو دوی دپاره دا مونږ یو ذریعه جوړو او مونږ خپل ډونیشن دوی دپاره ورکو کار به مونږ کوو او مدن به غریبانانو ته وباسو الله تعالی به مونږ له انشاءالله اجر راکړي دا زمونږ د خپل زړه نه ایستي دي 70% انشاءالله د دې نه علاوه مونږ فیسبوک باندې یو پیج چلو رضا الهی مددگار helpr په انګلیش کې نوم دی رضا الهی مددگار helping social public د دې نه علاوه ټویټر چلو ام سلیم جی په نو په سوشل میډیا خو نوی نوی وي انشاءالله او الله نه د امید دی تاسو زموږ سپورټ کې او دا ویډیو شیر کې لایک کې ځکه په دې موږ ته حوصله افزایي راځي موږ تاسو دپاره ښکلې ویډیوګانې اپلوډ کوو نورې مزیدارې او د دې به فایده وشي چې څومره ټاپ شي څومره زر دا چینل مونیټایز شي نو انشاءالله د دې مدن به موږ غریبانانو خلکو له ورکو بېوسو بېچاره له چې چا باندې لکونه لکونه روپۍ قرضداري دي پردي مزدوران دي په پردي حکم کې کار کوي روزګار کوي موږ خیر د هغوی ویډیوګانو نشو اپلوډ کولی خو شارټ کټ تاسو ته موږ انشاءالله ښایو چې هغوی له کله ډونیشن ورکوو نو بس شارټ کټ تاسو ته به انشاءالله زه شو کوم نو الله نه مې دا امید دی چې انشاءالله تاسو ما سره پوره سپورټ کوئ زما پښتانه وروڼه یې چې هر څوک یې بالکل د دنیا په ګوټ ګوټ کې چې ټولو ته د زړه د کومې نه سلامونه کوم او زما ملګرو دا چینل سپورټ کوي چې څومره تاسو سپورټ کولی شي انشاءالله چې دې څومره مدن وشي نو دا به موږ غریبانانو خلکو ته ورکوو او هغه تاسو دوه درې ویډیوګانو کې هم کتل نو دغه ویډیو انشاءالله دې نه بعد اسلامي ویډیو را روانه ده که خیري ملګرو چې څومره زموږ چینل باندې لایک کمنټس وغیره کولی شي نو موږ خوشحالېږو درته او زموږ دا چینل به ملګرو لږ زر ټاپ شي ځکه چې څومره زر د غریبانانو مدد موږ وکړو خپله دومره ذاتي وس نه لرم نو انشاءالله دې چینل په ترو باندې دا مې د الله د رضا دپاره دوی ته وقف کړی دی 70% د دې نه علاوه فیسبوک پیج دی فیسبوک پاڼه ده ټویټر وغیره دی نو ټولو ته زما دا خواست دی راځم به بیا د بلې ویډیو سره زوم سلیم خان اینډ دلوی الله په امان